خواست کوو زړه پورې ملګري فیصل انتظار صاحب ته چې سټیج ته تشریف راوړي سامعین په خپل کلام ولمانځي. فیصل انتظار صاحب زمونږ د ننګ او د سنګ ملګری د ښه ځوانۍ ښه شاعرۍ سختن مینهوال ملګری. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه کوم د ناستو ملګرو چې اوسه پورې مونږ ته ناست دي او د واده زلمي ته مبارکي وایم. شعرونه به درته وایم. وایي ما ته د لرې نه خندا مه کوه، دا دومره غټ احسان په ما مه کوه. هسې نه بیا دې قرضدارې یمه، ما سره دومره لوی سودا مه کوه. جهانه وایي بیا به په نوم ګورې قاتل یادېږي، بیا به په نوم ګورې قاتل یادېږي، په ځان بیخي نوره ښکلا مه کوه. مننه. وایي بیا به په نوم ګورې قاتل یادېږي، په ځان بیخي نوره ښکلا مه کوه. د غمازانو سره درومې سله، وفا چې نه کړې نو جفا مه کوه. د زنکدن سلګۍ راغلي په ما، اوس انتظار خو ته زما مه کوه. غزل دی چې زړه مې سینې نه بېقرار ولاړ دی، نن چې مې یار سره اغیار ولاړ دی. مننه. ویلې ټول عمر به ستا یمه زه، نن هغه بل ته په دې لار ولاړ دی. ویلې ټول عمر به ستا یمه زه، نن هغه بل ته په دې لار ولاړ دی. څه زه د عشق چپو وهلی یمه، څه مې وطن داسې په دار ولاړ دی. ډېره زیاته مننه. وایي څه زه د عشق چپو وهلی یمه، څه مې وطن داسې په دار ولاړ دی. پښتونخوا هم یو میوهدار بوټی دی، آباد په تمه د بهار ولاړ دی. مننه. وایي پښتونخوا هم یو میوهدار بوټی دی، آباد په تمه د بهار ولاړ دی. احساس ضمیر درد و غربت نه پیژني، احساس ضمیر درد و غربت نه پیژني، مړه نو دا څنګه سرکار ولاړ دی. مننه. په غټ اختر کې مو ورته وګوره لږ، دغه یتیم بچی غمخوار ولاړ دی. اوس خو بس تشه ډانچه پاتې یمه، روح مې د مینې په بازار ولاړ دی. مننه. وایي اوس خو بس تشه ډانچه پاتې یمه، روح مې د مینې په بازار ولاړ دی. هغه د نه راتلو قسم کړی دی، هغه د نه راتلو قسم کړی دی، فیصل یې بیا هم په انتظار ولاړ دی.